حدیث کې راځي رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم فرمایي چې کله د روژې اول شپه راله الله سبحانه وتعالی ټول سرکشه شیطانان بند کړي او بیا دوهم وار الله سبحانه وتعالی د جهنم ټولې دروازې بندې کړي فلم یفتح منها باب یوه دروازه هم خلاصه نه ټولې بندې دوهم بیا الله سبحانه وتعالی د جنت ټولې دروازې پرانست خلاصې کړي فلم یغلق منها باب یوه دروازه هم د دغه جنت د دروازو څخه یوه دروازه هم نه د بند خلاصې ټولې خلاصې او بیا یو فرشته روزانه راشوه کېږي یا باغی الخیر اقبل ای د خیر غوښتونکی ای د خیر تمنا کوونکی راسه که خیر غواړه دغه میاشته د خیر ځان ورته راورسوه که الله خپلول غواړې که ځان بخښل غواړې که د جهنم د اور نه ځان خلاصېدل غواړې که د خپل رب سره روغه کول غواړې که د خپل رب څخه مطالبې کول غواړې او که د خپل رب جوړ سوي ښایسته جنتونه غواړې که د خپل رب د جهنم څخه ځان خلاصون غواړې اقبل دغه میاشته راسه پرېږده نور کارونه 11 میاشتې تا څه سیچمونه وکړه پس دغه میاشت ده د 11 میاشتې ټول ګناهونه الله په دې میاشت کې در بخښي که چیرې یوه لپه موږ خدای ته پورته کړو لاسونه لپه کړو او الله ته وایي چې ای الله زه خو بنده وم عاجزه وم خود به مې ګناوې کړې خود به مې درواغ ویلي ګناه کبیره و صغیره به مې کړي هر څه به مې کړي الله دا د روژې مبارکه میاشت ده زه ستا دربار ته راغلی دا دربار د ناامیدۍ نه دی دا دربار چې کوم دی دا د غلامۍ دربار دی دا په غلامۍ ارزي دا همیشه خلاص دا هغه دربار دی چې څومره یې غواړې هغو دې الله تبارک وتعالی خوشحاله کېږي بنده ته چې 2 ورځې ورسه شی ځینې وغواړې درېیمه ورځ چې ورځې دروازه در باندې بندوي یا په کلکین کې درته ګوري چې پلانکی را روان دی ورسه د هغه خواست جواب که ما ته مه راپرېږده لیکن زما رب جل جلاله دربار دا د سخاوت دربار دی چې څومره یې غواړې څونه یې غواړې څونه یې غواړې څونه یې غواړې الله په خوشحاله کېږي دا د ناامیدۍ درد نه دی او بیا د هغه فرشته بیا وایي یا باغی شر اقصر ای د شر غوښتونکې ای د شیطان پر لار روان کسه ای د نفس او د خواهشاتو اتباع کوونکې بس د دا میاشت دی نه خلاص نور الله ته متوجه سه تاسو وګورئ فرشته کم آواز کوي او زموږ د معاشرې ډېر انسانان بیا هم دسته چې د دغه فرشتې څخه هم موږ نه شرمېږو چې هغه فرشته سهار څخه دا نارې وایي یا باغی الخیر اقبل یا باغی شر اقصر ای د خیر غوښتونکې راسه دغه د خیر میاشت ده لیکن د دغه فرشته څخه هم موږ ته حیا نه راځي بیا هم زموږ په روژې کې د شپې څه حال شروع دی په دې کوڅه موټرسایکل نه لباسه د ربۍ د رضۍ مسلمانان د خوب ایستلي چیرې روان یې هلته بنډار دی هلته یو ځای میج شروع دی هلته یو ځای چکه شروع ده هلته یو ځای پتې شروع دي دی روان دی الله دې ویني ستا د زړه په مرام هم الله خبر دی په دغه حال کې که تا ته مرګ رالی ته به څه کوې خوره کوې په دغه حال کې ته په موټرسایکل سپور وې منکراتو خواته روان وې د چیکې یا د الله د نافرمانۍ د بلې خوا طرف ته روان وې په دغه حال کې تا اکسیډنټ وکړي ستا به څه حال دی الله خو ستا پر مراد خبر دی الله خو ستا په زړه خبر دی چې تا کومه اراده درلوده چې روان دا د خیر میاشت ده په دې کې ځان لپاره آخرت پیدا کړئ هغه ګناهونه چې تا دا 11 میاشتې کړي یا په کلو کلو باندې داسې کوټې کوټې ګناهونه زموږ دا پراته دي دا په یوه ژړا باندې وبخښئ په تهجدو کې راکښېنه الله ته زارۍ وکړه الله ته وژاړه الله تبارک وتعالی ته خواستۍ وکړه چې ای الله زه ستا بنده یم کومې خواته ولاړ سم الله به دې معافوي د هغه باوجوده د روژې مبارکه میاشت زموږ په زندګۍ کې تبدیلي رانسي زموږ په اعمالو کې تبدیلي نه راځي زموږ هسې هم د تراویح راڅه قضا وي لمنځونه هم قضا کوو که قضا نه کوو بې جماعته خو هسې هم کوو نو د دې روژې څه فایده دا میاشت تا څه فایده وکړه او دا هم واوره نبي علیه الصلات وسلام فرمایي د هغه کس لپاره نبي علیه السلام شرع کړې ده
هغه کس لپاره شرع کړې ده د خدای د رحمت څخه د لرې هغه بدبخته چې د روژې مبارکه میاشت پر ده باندې راله لیکن الله تبارک وتعالی دی نه وبخښه نه دومرې جرأت په ده کې پیدا سو نه دومرې خواهش په ده کې پیدا سو چې خپل رب ته مخامخ سي لاسونه پورته کړي او په رب باندې ځان وبخښي دغه سړي باندې نبي علیه الصلوة والسلام فرمایي شرع یې کړ د رسول الله صلی الله علیه وسلم امین پر ویلي جبریل علیه السلام شرع راوړې ده د الله د رحمت څخه د لرې وي دا کس چې د روژې مبارکه میاشت راله خو الله دی نه وبخښي دا د خیر میاشت ده دا د عجز میاشت ده دا د آخرت د جوړېدو میاشت ده دا د جنت د ګټلو میاشت ده دا د جهنم څخه د ازادۍ میاشت ده دا د رب د خپلولو میاشت ده دا میاشت ته راننوځه دا میاشت کې الله راضي که الله ته سم سه